د ننګرهار ولایت مرستیال پوهنوال ببرک میاخیل چې د کرنې رئیس او نورو مسؤلینو هم حضور درلود له جلال آباد ښار څخه د څوارلس ولسوالیو 1250 مالدارانو سره د 2,200,000 افغانیو په مالي لګښت د حیواني خوراکي د مرستې ویش پیل کړ. د ولایت مرستیال پوهنوال ببرک میاخیل وویل چې د جلال آباد ښار په ګډون د څوارلس ولسوالیو هغه مالدارانو ته چې کوپراتیفونه او ختیځ لبنیاتو سره ثبت دي حیواني خوراکه ورکول کیږي. نوموړي وویل چې دا مرسته یوازې هغه کسانو ته چې ورته اړتیا لري ورکول کیږي او د ویش میکانیزم یې بشپړ شفاف دی. دا البته د 2.2 میلیونه افغانیو په لګښت باندې هغه ونډه یا خوراکه ده د مالونو لپاره چې د 1,200 شاوخوا 1,200 هغه مالدارانو ته چې مالونه لري په 14 ولسوالیو کې دا توزیع کیږي. د دې توزیع هم هغه خاص میکانیزم دی په ځینو ولسوالیو کې چې هغه مالداران ته چې هلته د کوپراتیفونو له لارې مشخص شوي دي او په ځینو ولسوالیو کې بیا هغه مالداران چې شیدي د ختیځو لبنیاتو ته ورکوي دا هم مشخص شوي دي او د دې د ورکړې دپاره او د دې د یعنی مالونو ته د ورکړې دپاره بیا خاص میکانیزم دی چې زموږ د زراعت ادارې د مسؤلینو لخوا نه هغه میکانیزم بیا دهقانانو ته یا مالدارانو ته د کرنې رئیس انعام الله صافی وویل چې د دې حیواني خوراکي په توزیع سره به د ختیځو لبنیاتو د شیدو پروسس کچه بیرته 10,000 لیټرو ته پورته شي. هغه همداراز ډاډ وښود چې مالدارانو سره به دا مرستې دوامداره وي. لرو پرتو ولسوالیو کې په خوږیانو کې په شیرزادو کې په لالپوره کې نورو دهقانانو سره یو مساعدت او کومک دی. تاسې پوهیږئ چې مالداري د ننګرهار دپاره یو مهم ویلیو چین دی او دا په هغو مالدارانو باندې توزیع کیږي کوم چې زموږ سره رسمیت په کوپراتیفونو کې لري. عملاً د هغوی شیدې او د هغوی محصولات زموږ ختیځ لبنیات ته راځي